بسم الله الرحمن الرحیم دلیا بخون کو سختن طلب نه مخ په سلامونه احترامات از ګران او خوږو زکان کوم دکم هله ما دم تدید مروغ او جور سی ګټ شو درس مو په جغرافیه کې چې مونږ تیر درس په جغرافیه کې د توریزم او د هغه د اقتصادي اهمیت یا هم د خپل د اهمیت په اړه مو په بشپړ ډول معلومات لاسه کړ چې تاسو به تیر شو درس په سمه توګه زده کړئ او سی خپل د توریزم څه تویل کیږي د دوی موخه څه ده افغانستان څنګه د توریزم دغه مقام تر لاسه کړي چې په افغانستان کې هم آی د زوینه شتون لري چې د دې سبب ګرځي چې تر څو د نورو هیوادو وګړي داسې او د دغه ځایونه کتنه وکړي او د هغه لمنونه چې د ټولو موضوعاتو په اړه مو په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړه چې تاسو باید تیر شوی درس په سمه توګه زده کړی اوسیږي او کوم کورنۍ دنده چې ماته صدر کړي د هغه باید تاسو په منظمه شکل سرته رسول اوسیږي. نو راځئ درانو زده کوونکو، نن موږ خپل نوی درس زموږ نننی نوی درس چې غواړم دغه په اړه تاسو معلومات درکړم او تاسو پاملرنه هم غواړم چې تاسو نننی موضوع په اړه په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړئ او ځای هم کړئ. نو هغه نننی موضوع چې نن غواړم زه پرې بحث وکړم هغه چې ده ګرانو زده کوونکو، هغه د هېواد د ګرځندوی سیمې. نن به موږ د هېواد د ګرځندوی سیمې په اړه ولولو. د کوم هېواد؟ د خپل هېواد یعنی د افغانستان د ګرځندوی سیمې په اړه به په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړو. دا چې کوم ولایتونه د ګرځندوی سیمې په توګه یادول شوي دي او د دې سبب ګرځېدلی تر څو چې د نړۍ وګړي راسي دغه سیمو ته او د دغه سیمو څخه کتنه وکړه او د دې تر څنګ خپله د دې سبب څه چې د افغانستان په اقتصاد کې هم یو بدلون راولي او د افغانستان د اقتصاد کچه په کې هم څه شي لوړه کړي. نو د دې ټولو موضوعاتو په اړه به نن ولولو. نو د تاسو پاملرنه غواړم چې تاسو د نننۍ موضوع په اړه په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړئ او زه هم کړئ. نو راځو خپل د درس په لور. ګرانو زده کوونکو، په لومړي قدم کې د افغانستان ګرځندوی سیمې زیاتره د چشې له لحاظه دي د طبیعي ښکلې ځایونو له لحاظه، لکه ښایسته شرشرې، د سیندونو په زړه پورې غاړې، ولاړې اوبه، غرونه او داسې نور. دا هغه شیان دي، هغه یعنی شیان دي چې د دې سبب ګرځېدلی چې افغانستان کې هم د ګرځندوینو په افغانستان په مختلفو ولایتونو کې د ګرځندوینو مختلفې سیمې چې سي رامنځته سي. خو په اصل کې دغه ګرځندوی سیمې یعنی چې په افغانستان کې شتون لري، دا ټول د څه له امله دي؟ دا د دې له امله ده چې په افغانستان کې د طبیعي ښکلو ځایونو په شتون، ښایسته شرشرې درلودل، د سیندونو په زړه پورې غاړې، ولاړې اوبه، غرونه او دا نور ټول د دې سبب سوی چې په افغانستان کې هم دغه د ګرځندوینو سیمې د افغانستان په مختلفو ولایتونو کې چه سي رامنځته سي. همدارنګه ګرانو زده کوونکو، د دغه ځایونو تر څنګ کلتوري سیمې او آثار موزیمونه او مذهبي او تاریخي ودانۍ او د لاسي صنایعو بازارونه او داسې نور هم د دې سبب ګرځېدلی ده چې په افغانستان کې ګرځندوی سیمې چه سي رامنځته سي. نو که چېرې تاسو نه څوک پوښتنه کوي چې هغه کوم عوامل دي چې د دې سبب ګرځېدلی ده چې په افغانستان کې ګرځندوی سیمې رامنځته سي او د افغانستان په مختلفو ولایتونو کې دغه لاملونه د دغه لاملونو شتون د دې سبب ګرځي تر څو چې د نورو هېوادونو وګړي راسي او د دغه شیانو نه څه وکړي کتنه وکړي. هغه چېرې ګرانو زده کوونکو، د دې تر څنګ چې ښایسته شرشرې، د سیندونو په زړه پورې غاړې، ولاړې اوبه، غرونه او داسې نور دي، نو د دې تر څنګ همدارنګه کلتوري سیمې، آثار، موزیمونه، مذهبي او تاریخي ودانۍ او لاسي صنایع بازارونه، دا هم ټول د څه سبب سوی؟ د دې سبب سوی چې په افغانستان کې د افغانستان په مختلفو ولایتونو کې ګرځندوی سیمې چې سي رامنځته سي. نو اوس راځو ګرانو زده کوونکو د دې په اړه بلوړو چې د افغانستان د ګرځندوی مهم ښارونو سیمې کومې دي. د افغانستان د ګرځندوی مهم ښارونه یا هم ولایتونو سیمې دا دي. کومې دي؟ هغه کومې دي؟ هغه ګرانو زده کوونکو، بامیان ده، بلخ، جلال آباد، هرات، غور، غزنی، کندهار، کابل او داسې نور هغه ولایتونه دي چې د افغانستان د ګرځندوی سیمې د ولایتونو له سیمو له جملو څخه چه کېږي شمیرل کېږي. مثلا ګرانو زده کوونکو، په بامیانو کې د توګل شوې سمسې، مجسمې او د امیر بند د دې سبب ګرځېدلی چې دا سیمه د ګرځندوی سیمه اوسېږي. په بلخ ولایت کې د روضې مبارکه زیارت شتون د دې سبب سوی چې دغه سیمه د ګرځندوی سیمې د افغانستان د ګرځندوی سیمې له جملې څخه یاد وشمیرل سي. په هرات کې د تاریخي سلې او د تر څنګه د خواجه عبدالله انصاري او همداسې نور زیارتونو شتون د دې سبب سوی چې دغه سیمه د ګرځندویانو سیمې له جملې څخه یاد سي. په غور کې منار جام چې تاسو شاید نوم هم اورېدلی اوسیږي. په ننګرهار کې تاریخي آثار او له هغه جملې څخه هډه او داسې نور آثار دي چې د دې سبب سوی چې دغه ولایت د افغانستان جلال آباد ولایت د ګرځندوی سیمې له جملې څخه شې سي وشمیرل سي. بیا ګرانو زده کوونکو، د دې تر څنګ ځینې ښارونه لکه هرات د لرغونو آثار په درلودلو دوم یعنی د دې لپاره چې زغ زیات لرغونو آثار په کې ډېر دي چې دا د دې سبب سوی چې یونسکو دغه ډول سیمې د خپل د پوښښ لاندې چې کې خپل د پوښښ لاندې راولي. او همداسې ګرانو زده کوونکو، غزنی ولایت هم چې د افغانستان د مشهور ولایتونو له جملې څخه ده، په دې اخرو کې په دې وروستیو کلونو کې د ښایسته سیمو، د ښه طبیعت، د ښې هوا په درلودلو او د تاریخي آثارو په درلودلو د دې سبب ګرځېدلی چې دا سیمه هم د افغانستان
د ګرځندوینې سیمې له جملې څخه چې سي یاد سي عام داسې ګران زده کوونکو د دغه سیمو تر څنګ په افغانستان کې داسې پارکونه هم شتون لري چې د دې سبب سوی چې تر څو د نورو هېوادونو وګړي سي او د دغه ښایسته پارکونو څخه لیدنه وکړي هغه چې هغه کوم پارکونه دي هغه په جلال آباد کې یو شمېر پارکونه دي په هرات کې په مزار شریف کې په کابل کې د قرغې بند او همداسې د امیر بند په بامیانو کې دا ټول د دې سبب سوی چې دا هغه پارکونه دي چې د دې سبب سوی چې د خپل د نورو هېوادونو وګړي راشي او د دغه پارکونو څخه چې وکړي او د دغه زاین څخه لیدنه وکړي او بیا خپل ګرانو ځکه د دغه د نورو هېوادونو وګړي یا هم خپل زموږ د هېواد د مختلف ولایتونو څخه یو ولایت نه بل ولایت تلل د دې لپاره چې د دغه ښایسته منظرو طبیعت سیندونو غاړې د کلتوري له لحاظه د ودانیو له لحاظه ورنه کتنه وکړي دا د دې سبب ګرځي چې د افغانستان دغه عایداتي د اقتصاد په عایداتو کې زخته زیاته مهمه رول لوبولی د اقتصاد کچه په کچه کېږي لوړیږي نو د دې تر څنګ ګرانو زده کوونکو بله موضوع چې تاسو نن باید پرې پوه سئ هغه د ګرځندوی یا د تروریزم احصایه ده چې آیا په افغانستان کې دغه احصایه ډیره ده کمه ده په ښه توګه روانه ده او که نه لکه څنګه چې ګرانو زده کوونکو مخکې وویل شو چې په تېرو یعنی په خوا وختونو کې یا په تېرو لسیزو کې ګڼ شمېر خلک یا ګرځندویان زموږ هېواد ته به تلل او راتلل او تګ راتګ به یې کوه چې دا ټول د عایداتو لویه سرچینه چې کوله رامنځته کوله خو په دغه درې لسیزو جګړو کې دا د دې سبب سو چې د امنیتي ستونزې هم رامنځته سي او د ګرځندویانو ته هم ډېر زیان واوښت او د افغانستان د ګرځندویانو تګ راتګ لږ شو چې دغه شمېرنې په لاندیني جدول کې د لا زیاتو معلوماتو لپاره تاسو د کتاب په یو اتیومه پاڼه کې داسې جدول درکول شوی ده چې تاسو د دغه جدول په ویلو سره کولی شئ چې د لا زیاتو معلوماتو لپاره چې د دې لپاره چې د دغه توریزم خو به د تور صاحب قسمه ته پاسر میږم تر څو چې د دغه توریزم صنعت په افغانستان کې وڅېړئ یا احصایه په احصایه باندې پوه سئ نو د لا زیاتو معلوماتو لپاره تاسو راشئ د کتاب یو اتیومه پاڼه کې او دلته چې دغه کوم جدول ده د دغه جدول په لوستلو سره تاسو کولی شئ چې بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړئ خو په عمومي توګه که چېرې تاسو نه څوک د ګرځندوی یا د توریزم د احصایې په اړه پوښتنه کوي په افغانستان کې تاسو ورته په جواب کې داسې ویلی شئ چې لکه څنګه چې موږ تاسو په دې پیګو په تېرو لسیزو کې ګڼ شمېر خلکو به تګ راتګ کو افغانستان ته او د افغانستان د مختلفو ځایونو څخه به چې کوله لیدنه کوله چې دا خپل په اقتصاد کې د عایداتي لویه سرچینه چې شوې کوله جوړوله خو په دې د دې لپاره چې په دې اخرو کې د سیاسي وضعیت د خرابېدو له امله د تر څنګ بې امنیتي او یو لړ جګړې چې په افغانستان کې رامنځته سوې نو د دغه خلکو ته تګ راتګ محدوده کا او کم کا د دې سبب وګرځید چې دغه تاګ را تک چی سي لکسي چې بیا د په دې جدولونو کې په بشپړ ډول معلومات په مختلف ولایت په مختلف کلونو کې د مختلف هیوادونو کسان چې راغلي دي او دلته د په هیواد کې د هیواد زموږ د هیواد یعنی د افغانستان د مختلفو سیمو څخه کتنه کړې او څومره عایداتي برخه جوړه کړې د دې ټول موضوعات په اړه تاسو کولی شئ د کتاب په یو تیمه پاڼه کې لارسئ او د دغه جدول په کتنه سره معلومات مو د توریزم د احصایې په اړه په بشپړ سي نو ګرانو زده کوونکو دا نن نه درس چې ماته ستاسو وړاندې کړم نن په عمومي توګه نن موږ د هغه موضوع په اړه لوسته د هغه ځینو په اړه مول وسته چې په افغانستان کې د ګرځندوی سیمې جوړې کړې دي او د دې سبب سره چې تر څو افغانستان هم په افغانستان کې هم توریزم شتون لري او د دې سبب وګرځي چې د نورو هېوادونو خلک راشي او د دغه ښایسته ځایونو نه چی وکړي کتنه وکړي نو لار بس د کورنۍ دندو پلور تاسو کورنۍ دنده تاسو پوښتنې تاسو کولی شئ چې د پوښتنې ته په ډېر اسانۍ سره ځواب ورکړئ بیرته ماته په کومنټ کې ولیږئ ځکه چې اوس تاسو دغه موضوع په اړه په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړی دی نو د پوښتنې ته ځواب ورکړئ بیرته ماته په کومنټ کې ولیږئ او تاسو کولی شئ چې خپل نننۍ متن د مخ نه د فتره خبر ولولئ که په کوم ځای کې ستونزه لرئ یا پوښتنه استئ کولی شئ چې خپل ستونزه ما سره په کومنټ کې شریکه کړئ تر څو زه ستاسو ستونزه حل کړم او خپل هر ورځنی کورنۍ دنده مو لهدا مو باسئ د تاسو هر ورځنی کورنۍ دنده نوی درس ته په بشپړ ډول آمادګي او چمتووالی ده د تاسو نوی درس عنوان سوداګري او دغه اهمیت ده تاسو موږ په نوی درس کې د سوداګري په اړه ولولو چې سوداګري خپل څه ډول ویل کیږي او دغه د اهمیت په اړه ولولو چې تاسو مخکې لینا چې تاسو د جغرافي نوی درس وړاندې کوم تاسو د متن د مخ نه د فتره خبر ولولئ تر څو رازم تاسو د جغرافي نه درس وړاندې کوم تاسو په سمه توګه هغه مطلب او مفهوم تر لاسه کړئ تر بیا چې رازم تاسو د جغرافي نه درس وړاندې کوم تاسو په لاله پاک سپارم الله پامنه